جرم حلوي دا نه چنوي خو ملزم چې کله جرم کوي دغه دا سوچي چې ما جرم وکړ ما سره وښتو زلاله مده پته نه لګي دا شپه ده خو لیکن پته لګي د اکسیډنټ شکل ورکړې شو نور دا یو انده کیسو دا په دې سور ورځې مخکې د پیر پښ په باندې یو د دې مقتول محمد علي ماما ریپورټ وکړ چې راځم ما د داسې اطلاع ملو شو دا خوري چې ګم دې نو دا زما محمد علي په اکسیډنټ کې مړ دی په ډي اچ کې هسپتال کې هغې باندې بیا چې موږ په هغې باندې کار شروع کړ نو هغې نوبت دا راشي ټیک ته د دوه ورځې مخکې زباني تکرار وکړو د په کار چې خپل مشرانو ته ویلی وی د مشرانو نه د بې تپوسه دومره غټ اقدام وکړو چې تمانچې را واخېست او د هغې نه په ډزو وویست او مړې کړو دا ډېر بختور دی دا په پاکستان کې اوسېږي دغو کس قتل کړو هېڅ غم دې نه کوي دا پاکستان دی او موږ صرف او صرف پاکستان کې عدالتونو ته او ججانو ته صرف ګزارش کولی شو ځکه چې زموږ کار دی ګزارش کول باقي سزا ورکول او جزا ورکول دا د عدالت کار دی موږ د بچو نه تپوس نه کوو نن یې به جب کې 100 روپۍ وي سبا 100 روپۍ وي د شپې په 10 بجې هم راځي د شپې په 2 بجې هم راځي خو لیکن موږ ته تپوس نه کوو که تپوس کوو هلته بیا خفه کیږي دې غاړې موږ نه ورو ورو سیسټم قاتل خبر کوي او چې زندگی ده خار کې روانه بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو عزتمندو نواز منګل یم او یو ځل بیا ډیسټریکټ مردان او تانه پاربوتی انویسټیګیشن افیسر سردار حسین صاحب تاسو ډیره زیاته مننه د انویسټیګیشن د عملی فیروز خان تاسو ډیره مننه پی ایس پی انویسټیګیشن عثمان کاکا خپل ورور تاسو ډیره زیاته مننه جی یو وکوو شو یو ریپورت شو چې ویل دا سړی اکسیډنټ لکبلا مړ شوی دی وفات شوی دی بعد کې پوسټ مارټم ریپورت رالو د ډاکټرانو د ریپورت نه بعد د میډیکل ریپورت نه بعد دغه د ملزم دی د په د ویشتې دی د په سر باندې ویشتې دی او هغه قتل شوی دی عزتمندو نور تفصیل خلو انویسټیګیشن افیسر صدر حسین صاحب نه خو صرف دغه عمره د دومره تمهید چې زموږ دغه برداشت زمونږ دغه د غوسه دې حد ته رسیدلی ده چې مونږ په وړو وړو خبرو باندې چې کوم دی هغې ته وړاندې سوچ نه کوو خو زمونږ خپلې ټولې فیصلې چې کوم دی هغه تماچو او ټوپکو ته رارسېدلي دي چې د هغې له کبله بیا مونږ دلته په تاڼه کې ودرېږو او بیا به زمونږ هغه مور او پلار کوم چې وس نه لري چې بیا دونه وس نه لري چې زما دپاره سینټرل جیل ته ملاقات له راځي او د ملاقات دپاره هم هغه د کرایا پیسې د چانه په قرض رالي نو دا ویم یو څونه افسوس خبره ده دا یو څونه د افسوس مقام دی چې خلک لاړو مرام ته ورسېدو یو مقام حاصل کو یو ځای داسې چلته فخر وي خلک پرې فخر وکړي یو ځای داسې چلته فخر نه انسان ځان ته شرمنده شي چې یار کیږي بسا لکه دا زمونږ قوم زمونږ دا خلک کم طرف ته روان دي قومونه لاړو په ترکه په لور روان دي نو الله دې په دغه معاشره باندې خپل خصوصي رحم وکړي صدر حسین صاحب ډېره زیاته مننه یو کسو هغې دې ورسا رپورټ وکړو چېرې دا اکسیډنټ له کبله وفات شوی دی بیا بعد کې پوسټ مارټم رپورټ رالو چې دې کس هغه قتل کړی دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم نواز منګل صاحب ډېره مننه د وه راکولو دا یو داسې وکوه شوی وه چې حقیقت کې دا یو د اکسیډنټ شکل ورکړی شو نور دا یو انده کیسو دا په دې سور ورځې مخکې د پیر پښ په باندې یو د دې مقتول محمد علي ماما ریپورټ وکړ چې راځم ما د داسې اطلاع ملو شو دا خوري چې ګم دی نو دا زما محمد علي په اکسیډنټ کې مړ دی په ډي اچ کې هسپتال کې هغې باندې بیا چې موږ په هغې باندې کار شروع کړ نو زموږ ڈی پی او صاحب ډېر سخت ایکشن واغېست ایس پی صاحب انویسټیګیشن ایس ایچ او صاحب او یو تفتیشي ټیم جوړ شو ډېر زیات محنت پاږې کې وشو میډیکل رپورٹ چې راغی نو هم یو محمد جوړه شولا هغې میډیکل رپورٹ مطابق چې کوم دی نو دا په اکسیډنټ کې دا لیک نه مړ بلکې پیر شوی وو شام مهینه یو ډز لګېدلی وو هغې باندې تھی ګولې مه ته په سر باندې وتې وو پاګې نه چې کوم دی نو مړ شو بیا موږ چې کله د دې پی سی ڈی آر موبایل وغیرہ کار شروع کو نو په دې کې چې کوم دی زموږ کمپیوټر لیب ټیم هم ډېر خصوصي کردار ادا کړی
او هغه مونږ اصل ملزم ته ورسېدو او هغه هم ونیو یو او هغه چې کوم دی هغه کوم پېسټول چې کوم دی هغه هم برآمد شالې قتل او بس دا د دې څو ډزو ویشتو د موکې نه څو چې کوم دی څو هول برآمد د هو تاسو ډېر زبردست خبر وکړه یو هول 30 بور چې کوم دی د موکې نه برآمد شو د علي قتل برآمد شو علي قتل ودې برآمد شو او هول مونږ لګلې ولې پټرې ته او چې دی ونی ویشي د سر چې کوم ته ما چني ولې شو و نو د خپل ملای انکشاف وکړي دا ماغه ته ما چا چې ما په دې باندې ملزم ویشته و جسه کې دی چې سردار د یو دور ورځې جی مخ کې د دې چې کوم دی نو زبانی تکرار شو په دغه وجه باندې او زبانی تکرار شو سبا ویل غواړي زبانی تکرار د جبې دغه د تیزواله دون سره رورسي چې تماچا دغه ټوپک وی حل نه وی یره بس د انسان د جبې هډل ډیر غټ کردار دی په اسلامي تعلیماتو کې یو جبې د سړي کنټرول نو دا سړي دوزخ تم بوزي جنت تم بوزي دغه تم بوزي بل په خپل کشرانو باندې نظر ساتل پکار دی د دو غریبی دی یو والد سی به د همسې چوکیداری کوي او دا چې شه دې چې په خپل کشرانو نظر نو دومره نویت ته خبر دي سي ستاسو انویسټیګیشن سو د دې پاره زمونږ انویسټیګیشن دا وځي زمونږ د تفتیش نه چې ګم دی نو د ګناګار د 302 کو دا ګناګار دی روم به تاسو دغه یو ریپورت پېښ شو دغه دا یو کیس انټرس کیس او سخت کیس او ریس څنګه شو تاسو سونه هلي زلي دي هغه هم لګي راخ کار بالکل دې په دې کې هوتا ته مخ کې مونږ چډېره علي زلي مونږ وکړه له په ډېر لګ وکه مونږ الله پاک کامیابی ته ورسول او دا مقدمه کامیاب عزت مندو کور کې اوس به والدینو ته پکار دي چې دغه دی بچي سټیم کور نو وته سټیم رالو د سره پجب کې ننی جب خالی دی سبای پجب کې 50 روپے دی 100 روپے دی تپوست یو کا چرتا سره دا پیسي چرتن رالی دا چا سره کی دی چا سره پاسی د دې تپوست په کار دی فیروز تاسو لم رازم تاسو لم دوباره رازم جرم حل وای بالکل دا سی وی دا سی باز اوقات جرمونه دا سی وشي چې اغه ځان ښکارا کوي چونکه څنګه چې دی رپورټ شو چې یاره شکل د ایکسیډنٹ ورکړل شو مدیان موږ چې بای دا ایکسیډنٹ شوه دی او زمون خړای په دې کې مړل دی چونکه هغه کې د ډاکټري ریزلټ راغی ریزلټ نه دا معلومه شو چې دا فایر آرم دی دا په ډز لګیدل دی بیا د مقتول د موبایل د سی ڈی آر په دې کې د افسرانو ټیم مقرر کړل شو ایس پی صاحب په خصوصي نوټس واغستو ایس پی انویسټیګیشن صاحب پکې دوباره بیا ټیم مقرر کړ او هغه ډېر سخت هدایت وکړل هغه هدایت لکه بل د سی ڈی آر د موبایل د چیک نه علاوه اصل ملزم ته موږ ته ورسېدلو د موږ گرفتار کړ جرم حل وی دا نه چنه وی خو ملزم چې کله جرم کوي د خدای سوچي چې ما جرم وکړ ما سړی وښتو زلاله بده پته نه لګیږي دا شپه ده خو لیکن پته لګي بالکل پته لګي مدیان سوی مدیان خړومبې ریپورت وګ چې دا مدیان خو لاول رپورت د انټرس وکړو بیا چې کله اغه تم پته ولګي د پولیس هم دې گرفتار کړ شن اغه بقیدر د خلاف داویداری وکړه عدالت کې د خلاف داویداری وکړه د منګ بیا ونیول شو د دنه علي قتل چې کوم پستول 30 بور د امبر احمد شو او د خپل من کې شاب د اوکو چې ربې دا اغه تم چا چې ما پک من ډس کړي ډز یې صرف یو ډس کړي ډز یو ډز یو ډز یې کړي دي نو مدیان خو بم ډیر زیات خفي کړه نو خپه خو به لازمي وي ځکه چې شکل لاول د اکسیډنٹ او بیا چې کله تفتیش او شنو تفتیش نه خبره داز لاړه ده خو زمون په د سیمه کې د خلکو لا قصد اصلاح د پاره سخه پیغام لري نو موجوده خو به زدا وه ما چې یاره منګله خصوصي چک بیلنس په خپل بچو په خپل اولاد پکار دي چې موږ د خپل اولاد ته پوس ما خام کو چې د ما خام ول نه وخت راغی نو دا به موږ لپاره بهترین خبره موږ د بچو نه تپوس نه کو نه نه بجب کې 100 روپۍ وي سبا 100 روپۍ وي د شپې په 10 بجې مرزي د شپې په 2 بجې مرزي خو لیکن موږ ته تپوس نه کو که تپوس کو الته بیا خپکی دی غړې موږ نه رورو سیستم وران شي هغه نوبت دار شي ټیک ته د 2 ورځې مخکې زبانی تکرار وکړه د پکارو خپل مشرانو ته ویلې وي د مشرانو نه د بي ته پوسه دومره غټ اقدام وکړه چې ته مان چې را واغېستو دا غنه په ډزو وېستو مړ کړو انویسټیګیشن د کمزې کې زیان رسی دا داسې خبرونه ده چې د دې کې د ملزم دغه د خبرې نه شو ریکارډ کولې ځکه چې باز نیم دغه شان کیس یا دغه شان خبرونه چې موږ د ملزم صدا سي وجه راشي چې موږ د ملزم خبرې نه شو ریکارډ کولې نو دا ملزم خپل کنفیشن کوي بالکل دې کنفیشن کړي دې موږ ته خپل کنفیشن کوي منی خپل جرم منی جی لاست کې سوال غواړي بس الله پاک دې خیر کی او څنګه چې پیروس
بای کشر روی نو پخپل و کشرانو نظر ساتل پکار دی داسی وقوی با نسر زد کیگی دیر کمی بکیگی تاسو نم دغه دا سوال کوم جرم حل وی جرم پټیږي جرم بالکل خپل شاته چې یو جرم کیږي یو نشانی داسې پریدي چې پاګې باندې مونږ ورسیږو کامیاب شو دغه شو جرم حل وی بالکل جی د سله کبله دغه د ملزم دغه د خبرې نشو ریکارډ کولې خدا ډیر دا ډیر بختور سړی دی صحیح ده دا په پاکستان کې ژوند کوي صحیح ده دا ولس کلن یا نولس کلن دی اتلس کلن صحیح دا ډیر بختور دی دا په پاکستان کې اوسیږي دغه کس قتل کړو هیڅ غم دې نه کوي دا پاکستان دی او موږ صرف او صرف پاکستان کې عدالتونو ته او ججانو ته صرف گزارش کولی شو ځکه چې زمونږ کار دی گزارش کول باقي سزا ورکول او جزا ورکول دا د عدالت کار دی خو دا په پاکستان کې اوسیږي او دا دې ښه بې فکره اوسیږي میاشي دوه میاشي شپږ میاشتې بعد به د خیره سره دا بیا واپس روځي ځکه دا پاکستان دی دا جمهوریه اسلامي جمهوریه پاکستان دی او دا دلته ژوند کوي دا به هم بله ورځ له روځي او د یو انسانیت قتل کړی دی ده خو یو کس قتل کړو هغه خو زه لاړو یا شهید شو که نه ده چې کوم کس قتل کړو هغه شهید شو صحیح ده که نه چې تا سره هر څونه تنازه ده ته چې یو کس قتل کړې یا یې سره څه تنازه ده نو هغه به ته د وخت قاضي سره کینې د وخت قاضي سره سره به بیا د اسلامي مطابق درې کسان به پې ګوایان کینې چېره په دې کې څه جرم څه شته که څه نشته قاضي به سزا ورکوي موږ ته بیا هم حق نشته بیا موږ ته اختیار نشته ده چې کوم کس قتل کړو هغه خو لاړو وفات شو د څوکو د ځان هم قتل کړو د مور او پلار هم په ضلالت ودرلو ده چې کوم دی دې سره سره خپل خاندان هم په ضلالت ودرلو ده چې کوم ژوند دی هغه هم لاړو غرکو تباه شو ځکه دده خو چې کوم دی که دا دینه بعد بیا تعلیم کوي که دا بیا د دینه بعد څه نوکري کوي دا به د څه په نوم یادیږي یاره وي دا قاتل دی دا چې سبا دلته نه روځي په لارو کوڅو کې به خلک یې خپلو بچو ته وایي چېره د دې فلانکي سړي نه ځان ساتي ځکه چې دوی د دې نه مخکې یو کس قتل کړی و او بیا چې کوم دی بیا ورته د اکسیډنټ نامه ورکړي وه او بعد کې هغه بیا قتل شو یو سوال صرف کوم چې کوم دغه دا مقتول و دا په بد حال و چې څه ټایم مخې ته هغه شو څه کاڼي ماڼي څه ګټو مټو ته یې غورځولې په ګټو مټو یووالی و څه ټایم چې د ډزو کو لازمن د خو چې د اکسیډنټ لپاره څه هغه جوړېدو شکل خو دغه به په کاڼو ماڼو والی یره جی زمونږ تفتیش کار دا دی چې اکثر مقدمه رجسټر شي نو موږ موقع ته ځو مړې چې کوم دی هسپتال ته وړي ډی ایچ کیو هسپتال کې خو به هر حال چې موقه مونږ کتلی نو یا موقه څه داسې غوندې ده چې په هغه کې مونږ یو پوښته ګولۍ یو د غاړې ته دا کچه لار لږه لږه چی سې نو دې ته مونږ دې ته مونږ کچه ګولۍ وایي دا کچه لار نه لږه لږه نو په دې روډ کې کوم دی دا وکو شوې دلته کچه ګولۍ نشته دی البته سایډوال دی داسې یو نیم پوټ نو دې د سایډوال سره چې کور ته واپس راځي نو دغلته د سایډوال سره نږدې په موټر سایکل ودرولې کوچ شوي دي خو دا موټر سایکل د څنګه دا سړی لګېدلی دی نو دوه نیم پوټه د سایډوال نه روډ نه ښکته پټې دی نو دې د ښکته پرېږدی ودې دی لګېدو نه وروسته بیا د ښکته غورځېدلی دی دې په غاړو نو لاندې یو دوه درې کاڼي داسې پراته وو نو جد خوا کې ورسره نو اندازه دا وه چې یاره دی خو په دې روډ چېرته ګاډي والې دی موټر سایکل هم خپل ورسره دی او بس کته چې دی نو پرېوتې دی بعد اکسیډنټ نو په دې وجه باندې هم د دې روخ داسې ښکارېده چې دا د اکسیډنټ ښکارېده د ده عمر جی اتلس کاله دی او یو د دې د ځوانۍ ته وګورئ که نه ته به ورته حیران شي چې یاره ستا د ځواني ستا دغه د ښایستو ستا د ښکلي وجودو او خو اسلامي تقاضه ده په کار خدا ده چې یو کس قتل شي او نو د هغې په بدله کې دوی هم قصاص وشي نو دا د دې قتل کړی چې دی چې کوم کس قتل کړی و معمولي تنازع زبانی تکرار د ژبې تیز چلن له کبله مونږ بیا په داسې ځای کې ودرېږو چې هلته بیا مونږ چاته مخ نه شو ښودلی په آخره کې بیا هم ستاسو ډېره زیاته مننه د خیبر پښتونخوا د پولیس فورس دا هغه ځوانان دي دغه د پولیس سره تاسو خپله ښېګڼه کوئ دې سره مرستیال کیږي دې سره تعاون کوئ ګورئ جی څوک دي جی تنخواه خو ټول یخلي که نه څوک دي چې دغه دا وردی واغوندي دغه دا جیکیټ واغوندي او ودرېږي ډسته څوک ودرېږي ډسته څوک هم نه ودرېږي دا دغه د پولیس فورس دی چې ستا په کور کې سخت وي دلته ایمرجنسي دلته که بم وي دلته که به بلاسټنګ وي دلته چې هر رنګ یې دردناکه پیښه وي نو هلته کې به دغه د پولیس حاضر وي نو عزتمندو دا و زموږ د نن ورځې خپرونه سیف هینډز فاونډیشن منشیات هسپتال
د نشي دغه لعنت نه ځان وساتئ. که چېرې ستاسو په چاپیرچل کې څوک په نشه کې مبتلا وي، سیف هینډز فاونډیشن ته یې راورسوئ.